دا ځای چې دی مخکې به خلک بار ته ملاست ته اوسې دا واټ راکلی دی واټ کې هر مریض ته خپل مدعي څملي خپله کوټۍ په شان تود ځای دی نو دا تود دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمنو کتونکو څنګه چې تاسو په سوشل میډیا باندې کتلی وو چې ڈی سی عثمان مسعود صاحب یو غټ انیشیټیو اغستی وو په ڈی ایچ کیو ہاسپیٹل خار کې دلته کې پناهګاه قائم کړی وو او په دغه شیلټر هوم کې د مریضانو سره چې کوم داغو رشتہ داران راځي هغه دلته کې سملی دلته کې د دیو لپاره د قیام او د تمام ډیر ښه بندوبست کېږي دی سره سره د ګرمو اوبو هم دیو ته ډیر ښه سہولتونه دي دلته کې د بیمارانو چې کوم رشتہ داران دي هغه موجود دي دا غونه پښتنه کو چیرې دا کوم خبرې چې ما وکړې یا ډی سی چې کوم انیشیټیو وغست دي پدې کې سونه حقیقت دي دلته کې چې کوم پناګا ده پدې کې دیو ته ریلیف ملاوي کې کو نه ملاوي کې یا دلته کې دی رشتہ دارانو ته د مریضانو چې کوم رشتہ داران دي دیو ته دلته څستون دښته کو نه مثلا دا محل راسا په دې پناګا کې یو شازلمه موجود دي کوم چې دلته کې د بیمار سره راغلی دغه نه پوښتنه کوم السلام علیکم وعلیکم السلام سنوم دې یو کوم چې نه راغلی شیر اکبر مينوم دې راغلی راغنه راغلی بیمار دې کوم واټ کې داخلي دې عزیز صاحب ماشوم دې سو ورځې دې وشو دریم ورځ هم دریم ورځ نو څنګه دلته خوشاله پدې پناګا کې بس خوشاله چاته خو ناکام دی نه لکه مخکې به خلک په برنډو کې سملا سر ډېر زیات یخنی به وه اوس ته راغلی دلته په بیډ باندې پروت دی کمبل هم نه باندې پرته دلته دته څه ریلیف دته میلاو شو خوشاله میلاو شو راته خوشاله خو لکه بیشتره څه کومه سرکاري بیشتره چې خو موږ ته نه میلاویږي هغه دته نه میلاویږي موږ د کرایه راوالو بیا نه ناوخته اته بجې راشي بیا وایي دا بیشتره والې موږ خو راخیستي موږ خو پیسې خلک بستر پاته بجی باندې پاته بجی نور څه تکلیف نه نه نور څه نشته سوک دی بیمار دی شوم نه سم بیمار دی واټ کې داخل دی سو مورز درې مورز مې درې مورز نو دلته کې ڈی سی صاحب چې کوم دی نو پتا سو باندې ډو نه غټ رحم کړی دی دا پنا گاید ته جوړه کړی دی په دې کې خوشاله یې دا خو برابر نه غټی دی دا چې دا بیٹ پراته یو تورن کنټرول نه کرای نه راغستی یو نور خو بیٹ برابر دی تلې یې نه کرایا باندې کړی یو او خوراک مرک یاره خوراک اوس ما درې ورځ د پاپل شپه راوړې خو نه می جلد نه وخت به راوړې ما وټه خر وړې دلوي او وړې خو ما ځان لوټل کې خوړې به راوړې دې کسانو چټې مې راوړې نو ما دلې چټې به راوړې ها ها نو خو تکلیف دې نه نشته تکلیف بس دا تکلیف نشته نو دا نه پراته نه برنده کې چکل وی برنده خدا خو خپل کوټه په شان تو زه ده نه تو ها ها الله مينم دې محمود څنګه نه راغلم بیمار دې نو سي مده ها سور دی وش دوه مورز مده دوه مورز دی ها جی نو ڈی سی دا پناګه جوړه کړی دا پدې کې تاسو ریلیف ملاوي کې خوشاله ماشاءالله جنت را ته جوړ کړی دی جنت ته جوړ کړی ځکه چې بده پړو کې بده خل فروت د خره د بندو ول ڈی سی وج دا د نخل بیا مریه به نمری دا بار بند پالې جوړي ها ماشاءالله د سي چر سړي د سي خدمت کول د عوامو کنه ټول دنیا بدخشان سیر واده خدای دې سره بدخشان توفیق ورکړي دا موږ څنګه پناګه را کړی دی په دې دا سوره بچی دې تیار کړو مخکې په خاور کې پراته او خل بر باندې بر او تو راوتو دا هډیر چت کار کوي لکه د کور د وجرې په شان د کور د وجرې نه باندې دا که سہولت دې ځوانه بس او به ګرمي کوي به خو یاره ګرمي نشته ګرمي نشته ها د روټي څه بندوبسته روټي دل راځي روټي چې خدای شته مخ سرکاري روټي نه دندل په خپل به مورز مینه مان نه دراغه ما اینا یو نیم سلو پای ما بچت کله وی کدای بیشتری لگی وقتی را لگ دو وقت را غلی وی از خبره کم لگه وقتی پا کادی چرا نو دا خود جیم شپی در سری دا پا کارا چرا دو وقت را سری کار تخیج وی ڈی سی صاحب ڈی سی عثمان مسعود صاحب کم چې دا پناګا قائم کړی هغه ستا اواز اوري سم میسج ول ورکې سم پیغام ول ورکې چې دلته نور څه کول پکې دا دغه ډیره شکریا دا کوم ځکه چې دا غریب افغان دې څیړو په دې خاورو دې خېګو کو پروت او خل په پاوک تو راوکتو او سره بچي ول جوړ کوس بيډون باندې چت پراتی دي دا هډیر چت کار کړل په دې خنۍ کې دا غره ډیر شکر گزار یم ډیر شکر گزار یم دا ځای چې دې مخ کې به خلک بار تم لاس ته وسې دا واټ را کلب دې واټ کې هر مریض ته خپل مدعي څملي خو برابر نور سہولت خو صرف د اوبو نو ګرموالی نشته لکه چودسونه کو بالکل
هر سم غنی غنی شی دخنای دلاسا صرف دو بو تکلیف دی نور هر سی که برابر در روٹی در کمبلو در کمبل رازی ماخام رازی چرا چاجتی و رویلی چرا چاجت نی نی رازی صحیح صحیح او روٹی موری جی رازی لگه نا وقت رازی لی زن و خلق و غریبانان و راغیستی دوڑای تنایستی و زن و لیور کی و نور خسولت روان دی کس پایین برابر دار قدر منو کتن کو دل تک تاسو واره دی د بیمارانو چې کوم رشتہ دارانو داغو خبرې اترې واره دی یقینا چې ډیر زیات خوشاله دی ڈی سی صاحب ډیر خو انیشیټیو غسته دی خو په دې کې څه خبرې د سدي چې لک کم او بشه دی ډیر خو شیلټر هومې جوړ کړل دی خو په کې خبره دادا چې دل تک ما خوراک راځي چاول راځي یا نور راځي نو هغه په ټیم باندې نه راځي چې هغه کل راځي نو د دې صحیح خلکو خوراک کړي دویمه خبره به کې د کمبلو دا کمې کمبلې چې دیو ته ورکې نو هغه د شپې په 8 بجې ورکی دیکھنے ورزی دی اتبا جی لگ لیٹی نو اغا وی اغا خلق وی چیزا مونگا یخنی کی گی کو دا کمبالی مونگ تا پا پانچ بجی یا پا چھ بجی بانے ملاو شوی نو دیرا خبا وی دل کو پا باجوڑ کی یا دا باجوڑ پا اسپتالونو کی ہم دغا سی کارون استار شیقنان دا با دا باجوڑ دا خلقو دا پارا دیرا خ خبری ولی چی دل تا کی دا لر لر زین نا دا بٹمالین نا دا تحصیل مامون نا دا چارمنگ نا او دا لر لر علاقون خلق رازی دا بیمارانو سرا او اغا خلق چی کمی نو هغه بیا پراتی په برنډو کې ډیر زیات یخنی بالکل ډیګری سینټیګریډ کې چې کوم دی هغه خلک پراتی ډیر زیات یخنی د دا شیلټر هوم چې کوم دی دا ډیر ښه انیشیټیو هغه سه دی د دینه دا خلک ډیر خوشاله دي بل پروګرام پر خپل رو منولې احساس اور کې اجازه الله فرمایي.